وطن تاریخ دا وخبا قد لباكستان بي بفتا خان تا اخر فلسفه خان مرحوم پاکستان بي بن پارٹی پجنده کې ښه دي تاریخ با بظفر پارک کې تاسو ده کاين د جلسونو او جلسو ورځې دي د الیکشن دغه یو څو ورځې دي اګرانو کتونکو اتمه فروری چې څومره را نږدې کیږي نو سیاسي هلې ځلې شروع کیږي او دغه هلې ځلې زمونږ په ملکن کې هم ډېر په تیزۍ سره شروع دي اګرانو کتونکو نن د پاکستان پیپلز پارټۍ ورکر کنونشن دی په بټخیل کې چې د ظفر پارک نه به یو ریلی راځي او دلته چې دی نو پروګرام به کیږي ډیر کارکونکي راغونډ شوي دي جلوسونه را روان دي ملګري شرکت کوي دغې ګرمې ګرمې له ورځو راځئ زموږ سره اوسئ ¡Suscríbete al canal!
دامایون خان بزی کی ما نفل بادا کول شکرانی انشاءاللہ جدا غٹ تاریخ گٹ ہم ستاسو دا خدا سن کی تاسو پا جذب دن ترا غلیے ممتمل رو جدا غشان جذب بانی با تاسو پا خپل کلی کے پا خپل محلو کے پا خپل بازارونو کے ہم کردے دادے پاٹے دا پارا بکار کوئے دادے مشرانو دا پارا بکار کوئے دادے غشی دا پارا بکار کوئے ملګرو ټول یوت دلته کې اکثریت ولاړ دی لکه څنګه چې ما تاسو ته وویل تاسو د دې پارټۍ سترګې زموږ نه پس به دا پارټي تاسو ته واده کېږي دا په دې پارټۍ مشرې به تاسو کوئ ډاکټر کې انتخابات کې وا دو په کوشش شنو د مشرانو په دواګانو ان شاء الله تعالی دا چې ټول د پاکستان دی بس پاره پارټي کې والی جی ان شاء الله پرمیشن د یوت ته پکاله چې یوت بروسکاری صدا منگائی صدا لاقانونیت صدا او بیہائی صدا گولے پدیسی مکے نبرا کن بخاورا باندے یوں خپل منشور نشی صاحبے کولے چی من خپل منشور باندے عمل کرے او دوستانو الحمدللہ الحمدللہ اللہ لاکھ لاکھ شکر دے چی واحد پاکستان پیو پارٹی دا چی تو 100% نہیں نو 80% بخپل منشور و بخپل خبرو مانی عمل کرے دوستان دیوت جذبات بھی مجلو کری دی اور مالا دیر زیاد سخت افسوس رازی چی دیوت پا پی ٹی آئی کی بھی نہ رازی پاکستان پیو پارٹی سے تکلو کئے لاغی پا منزل کی زان شامل کئے لاغی پا ترقی کی زان شامل کئے جو ادیا کرو مسئلہ با یوں تسکے کہ یوں 35 سال نوجوان بخبل یوں تسکے دوستانو ان سے اب سستاسو دا پارا پروگرامو نشتے دا مزدور و کسان دا پارا پروگرامو نشتے غریب مسئلانو خلقو لا پروگرامو نشتے او انشاءاللہ غبر عظیم دا یوں میں تاسو دا درخواست دے چی پای 31 تاریخ 2 بجے بے انشاءاللہ زمان بلاول بٹو چینمین سے دے بدخل خاولتا انشاءاللہ تشریف راوڑی اور تاسو سے زمان التماس تے درخواست تے چی دسی مینہ اور محبت والا ورکی چی پورا پاکستان کی چانی ورکڑے وعدلا انشاءاللہ وعدلا انشاءاللہ پورا پاکستان کی سے نہیں دیکھنی یوں میں کا پرنک دیئے کلے اور کم مولے سے دور امبر لگے ہونے میں آگے تے اور ورکتا کوچی بھی گا وہ خبر ختم ہے اخبار ختم نہ وہ سوی چلگان و عبیب ورکوم اخبار ختم نہ مولے کون سو مزاک و شو مزاک یو لوب و شو بیو کا وشوا اگر نخم تے اولے لکھنے اگر نخم تے اولے لکھنے کہ کم کسان کون سا گداری کے رو لے جی وہ اللہ کی لاکی بے آواز ہوتی ہے نہ مغلوطیاں بھی نما غلطی آتی پلے پنجو بانے زی کرا پلے پنجو بانے زی نوالی دا خبر جی خدا میں دوئے کلی چیرمین تا خبر امینے کان دا سری پا چپ لکھا رہے در تو ملا لچی جی باگے بسی شاہ تو وزی چن تارا عزت در کے اسنا خبر اللہ علی اسنا با خبر بانے عمل لکھے تو ملا لچی جی باگے سے خلق کو باندے وی دا روز با دا عمران خان دے رکھے لدے عمران خان مجھ سکو من یو خرو دا چې تبدیلی راغلی دا نو په تیر 15 کاله کښې راغلې وه کله چې موږ ستاسو نمایندو په دې خاوره کښې شناختي کارډ موږ ټول ته ملاو شوی دی په دې خاوره کښې دا پاسپورټ موږ ته ملاو شوی دی او په دې خاوره کښې موږ د خپل کورونو او د خپل اختیار خاوندان شوي یو نو دا الله راوستې ده او شهید ذوالفقار علي بټو او زموږ مشرانو راوستې دوستان کوم تاسو مالا 15 کاله را کړي وو نو نن شکر الحمدللہ دې اسپتالونو ته ګوره دې کالجونو ته ګوره دې پولیټیکنیک انسټیټیوټ ته ګورئ دې هر ځای کښې د قبرستان ځمکو ته ګورئ دې د لنډاکي او د توتکان پورې دغه د سیند نه بندونو ته ګورئ
کتا جو پہاڑ جماعت کی واٹر کولر گورے کتا جو پولیٹیکنک انسٹیٹیوٹ گورے دا ټول شنو الله کړی دی او دا ستاسو او خدا ستاسو دی رول به دې شي دی خدای په دلې کورسای کی زه نشته کورسای کی ګورې زور نه کورسای دا یو ځای ور نه باسي خدا بیا پتا کې خپل زوري چې تو دې علاقې را سره وړې دوستانو او نن دا الله فضل دی او ستاسو دعاګانې دي چې مونږ په دې قوم ته په اوچتو سترګو ودرېږو دوستانو زور دوست کوم یو سړی لس کاله وزیر پاتې شي یو سړی لس کاله ایم ایل اے پاتې شي خو چې نن هم قوم ته مخامخ راځي نو داسې نشي ویلی چې ما تا له څه کړي دي وایي یاره دا ووټ خو خان له ورکا شرم پکار دی خان څه وکړه د دې قوم دپاره او تا څه وکړه لس کاله په دې قوم دپاره ثابت کړه چې کیوت دی خو د پاکستان پیپلز پارټی سره دی کیوت په نوم باندې زمونږ د دې بچو د خواهشاتو استحصال شوی دی ته وښیه په دې لس کالو کې چې په دې ملکن په دې خاوره کې که چېرته یو سکول جوړ شوي یو نوی زما په کې یو کشر چپراسي بدلي شوی دی نه دی شوی هلته په هسپتال کې یو سړی وایي چې زوی نوکر کړی وم نو دا هسپتال چا جوړ کړی دی لفټونه یې تباه دي څلورم چا ته ختلی وم په اوړو باندې ختلی وم مریض به څنګه خیږي نن په هسپتال کې ټایلونه مات دي په هسپتال کې غلا شوې ده بل ته غل وې او په خپله ساحه شروع کړو پکې او پنځه کاله ستاسو حکومت په مرکز کې وو او ما دې به درته وي چې لازم آزاد او تورم تیراو یو روپۍ ثابت کړي اوس به احتساب مونږ کوو چې تاسو د قوم دا پیسه چېرته پټه کړې ده تاسو د چسو د څو چرګان اخیستي وو او چارم چرګې ورکړې وې پاکستان پیپلز پارټي زندہ باد دوی سوې یو نټ بل په کم غریب پسې راځي هغه باغ نه ورکي د خپل جیب نه بلکې د پاکستان حکومت باغ درې سو یونټ بندي د خپل جیب نه ورکي بے نظیر پرتور جوے د بدخیل دے دا پر پاک تو پیو دیر شم تاریخ رازی پا دو بجے نو تاسو طول تام سوال لے تاسو طول تام درخواست دے چه خب گن تعداد کی برازائے او دا آج اتحادت پر عزت افضائی کرو او دا آگے پا بدل کی ومن تاسو لتکار اپنی دوستان ہو سوشل میڈیا دا نو چې یو سړی ما له مینه راکوي یو سړی زما دپاره د شپې او ورځې منډه وي نو بیا خو باید د مسلمانو د پښتون روایت دی مونږ ته عزت ورکړو پاتره الیکشن ګټلو خو چا پټ کړی نو اچا چې پټ کړیو اچا چې پټ کړیو که نه نو هغه شانتې ګورې تاسو پرې پوهې که نه او ګوره ون من دی داسې دی هغه شانتې دی نو څه دی شلتالو دی که نه نو خبره دا ده خان ته چا د چیسب کړیو وی زما کړې یو پیاله یې چیله لاړ شاشا نو هغه ته ښځه بوتله دا ته خو پته ده که نه او حاجي صاحب تا راته ووایه د یو سړي خو دوه ښځې کېدی شي خو د یو د یوې ښځې دوه خاوندان چرته کېدي چې یوازې ځي دا زموږ اخلاقي معیار یې راوستو انسان که سبق زده کوي د مور د غېږې نه عقل زده کوي انسان که عقل زده کوي د استاد نه زده کوي او که انسان عقل او تهذیب زده کوي نو د سیاسي لیډر نه زده کوي نو آیا د عمران خان نه موږ دا زده کړه وکړو خدای شته تو نارت نشي په دې خلکو باندې دو خو زموږ د دې کشر ټول اخلاق تباه کړی دی کو نن تاسو کتل په بټخېله کې د پاکستان پیپلز پارټي د ان اے 9 او د پی کے 23 د یوت یو برپور کنونشن شو چې پاغه کې پګن تعداد سره شاه زلمی شریک شو دغه سیره چې د نو کارکونان او یوت چې د نو هغه شیرشاه خان ته ابو زر ته او نور ملګرو ته کوي هغه موجود دي او غواړو چې د نننی کنونشن په حوالہ باندې دغه تاثیرات وورو بسم الله الرحمن الرحیم رسا صاحب ستاسو د ټولو ملګرو ډیر شکریہ نن موږ د پاکستان پیپلز پارټي یو یوت کنونشن منعقد کړو
الحمد لله په زرګونو په تعداد باندې د ملګری رااله د زمونږ د کوارډینیشن کمیټه کوارډینیټر ابوزر د دوی د ټیم زمونږ د پیپل یوت اورګنایزیشن د ملګرو مهنتو د ستاسو په وسادت سره د سوشل میډیا په چینلو پترو د خپل ټول یوت شکریا ادا کوم او دا د دې د مخالفینو طرف ته یو پیغام وو چې تاسو به مونږ ته ویل چې یوت نشتا خو نن یوت راوته دی او ماشاءالله ډېر په جذبه کې دی نو دا یو پیغام وو د نورو مخالفینو ته چې انشاءالله را روان دور د پاکستان پیپلز پارټۍ دی او اتم تاریخ به دا یوت په ډبل او په ټریپل تعداد راوځي او د پیپلز پارټۍ په حق کې به فیصله کوي او انشاءالله د ترقۍ یو نوی دور به شروع کوي ډېر او خاص طور پر د پاکستان پیپل پارټۍ د نوجوانانو دا مونږ دا انعقاد کې ښودو چې یوت ورکر کنونشن به کوو او دا به ورته ثابتو انشاءالله تعالی مونږ چې څنګه نن په کم انداز سره د ټول تحصیل بټخیل او بیځای ملګري راغله او په هاي سطح باندې دلته کې چې کم دی نو یوت ریلی وکړله بټخیل یوت ورکر کنونشن یې کامیاب کو د ټول تحصیل د نوجوانانو شکریا ادا کوم او تمه لرم چې دغه شان به دا خپل کردار ادا کړي په اتم پرورۍ پورې او په اتم پرورۍ باندې به انشاءالله تعالی هرې کیمرې په وسط سره ټولو ملګرو ته یم چې د اوس نه د جشن انتظام وکړي ګټه د پاکستان پیپل پارټۍ د اوس ته ټولو ډېر ډېر شکریا نو ګرانو کتونکو مازیګرو ماسپخینو او ماخامیشو او کارکنان ډېر په جذبه کې دي انشاءالله زمونږ دغه د پروګرامونو سلسله به د اتم پرورۍ پر روانه وي دلته چې څومره سیاسي هلې ځلې کېږي وخت په وخت به انشاءالله هغه تاسو ته وړاندې کوي هم د دې سره د پروګرام کوربه محمد رسول الله صاحب تاسو نه اجازه غواړي خاد آباد او خوشحاله اوسئ د الله په امان.